یو کلی کې شهزاد نوم الګ خپل پلار سره یوازې اوسېدو. شهزاد چې کله ډېر زیات وړوکی نو د هغه مور هغه ټایم وفات شوې وه. د هغې او د میوو یو لوی باغ و. د شهزاد پلار به سهار وختي باغ ته لاړو او ټوله ورځ به هلته کار وکړو او ماښام به کور ته واپس راتلو. دې د وجې شهزاد پلار به شهزاد له ډېر ټایم نشو ورکولی او دغه شان به شهزاد ټوله ورځ په لوبو کې اخته و. د شهزاد پلار شهزاد پرېښو ورته وویل چې بچی ته چې هسې ټایم ضایع کوې نو دې نه ښه دا ده چې ما سره په باغ کې کار کوه یا چې کوم دی نو سکول ته ځه او خپله پړهایي کوه. شهزاد باندې به د خپل پلار خبرو هېڅ اثر نه کولو او خپل ټایم به یې دغه شان ضایع کولو. یو ورځ د شهزاد پلار شهزاد باره کې یو سوچ وکړو او شهزاد ته خپل طرف ته آواز وکړو چې بچې دې خوا راشه. سهار ما سره باغ ته لاړ شه. ما بېګا یو خوب لیدلی و چې باغ کې څومره میوې پخې شوي دي نو هغې کې چې د یو میوه داسې ده چې د هغې بیج چې کوم وکرو نو هغه راتلونکي کال به موږ له ډېره فایده راکړي. هلته چې کومه میوه ټول نه ډېره زیاته پخه شوي هغه به ته کور ته راوړې او هغه به ته صفا کړي او د هغې هډوکې به سمبارې کړي چې راتلونکي کال کې موږ هغه بیا وکرو او موږ هغې نه ډېره زیاته فایده واخلو او داسې به زموږ فصل 2-3 ګونه سیوا شي او موږ ته به ډېره زیاته فایده وشي. شهزاد چې څنګه د پلار خبره واورېده نو هغه پلار ته یکدم وویل او زه به تاسو سره ضرور ځم او کومه میوه چې ټول نه زیاته پخ شوي زه به هغه روشو کوم او کور ته به یې راوړم. چې څنګه سهار شو نو دې دواړه باغ ته لاړو. د شهزاد پلار شهزاد ته وویل چې کومه میوه پخوي هغه به ترې راوشو کې چې څنګه په مخکې ځینې میوې راشوکه واپسې کې به ته یوه میوه هم نه راشوکې. شهزاد ډېر زیات خوشحال شو او نیغ لاړو او اونې ته به راوختو. باغ کې په هر یوه اونه کې ډېرې زیاتې میوې لګېدلې وې. شهزاد چې څنګه ونه ته وکتو نو ډېر شي میوې پکې پخ شوې وې او هغه ډېر زیات خوشحال شو او سوچ یې وکړو چې کیدای شي دې نه مخکې نور هم ښکلې ښکلې میوې پخ شوې وي. زه نور مخکې ځم او ګورم چې نورې څومره میوې راختې دي او پخ شوې دي. هغه چې څنګه دا سوچ وکړو نو روان شو د باغ بلې غاړې ته لاړو. چې څنګه یې وکتو نو هلته ټولې میوې کچه وې لا نه وې پخ شوې. شهزاد ډېر زیات خفه شو او هغه وویل چې زه به واپس هماغه ځای ته لاړ شم هلته خو ډېر زیاتې میوې پخ شوې وې. خو شهزاد ته بیا د پلار خبره رایاده شي چې ما ته خو ابو ویلي چې ته به واپسې کې بیا دلته نه یوه میوه هم نه راشوکې. او دغسې شهزاد خالي لاس خپل پلار پله لاړو. شهزاد پلار چې شهزاد خالي لاس ولیدو نو هغه نه تپوس وکړو ولې بچې تا ته یوه هم پخه میوه میلاو نه شوه؟ شهزاد ډېر زیات خفه خپل پلار ته وویل ولې نه ابوجي زموږ باغ کې خو دومره ښکلې ښکلې او ډېر شي میوې پخ شوي دي. ما وی چې دې نه مخکې به نور هم ډېر شي میوې پخ شوي ښکلې نو ما زه به هغه روشو کوم او تاسو له باغه راوړم. خو چې څنګه زه د باغ بل غاړې ته ورسېدم چې ومې کتل نو هلته ټولې میوې کچه وې. د شهزاد پلار څنګه دا خبرې واورېدې نو هغه وخندل او شهزاد ته یې وویل وی ګوره بچې تا په ناپوهۍ کې خپل ټول ټایم ضایع کو. ګوره بچې تا ته ما ویلي چې ته څنګه پخه میوه ووینې نو هغه به ته روشو کې او ما له به یې راوړې. خو تا بلکل زما په خبر عمل ونه کو او اوس چې کوم دی خالي لاس ما پسې راغلی. شهزاد اوس د پلار په خبره پوه شو. پلار ته وویل زه به نن نه پس خپل ټایم بیخي نه ضایع کوم او تاسو سره به باغ کې کار کوم او خپل پړهایي باندې به توجه ورکوم. نو ښکلي ماشومانو تاسو ته پکار دا ده چې خپل قیمتي وخت فضول څیزونو کې مه ضایع کوئ. د خپل وخت قدر په خپله وکړئ ځکه چې یو وخت یو ځل تیر شي نو هغه بیا نه راځي.